السلام علیکم، وقت مو پخیر. نن چهارشنبه د لیندیا قوس 19 او د دسمبر 9 نیټه ده. د شمشاد نیوز خبری ټولګي ته راغلاست. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د مرکچی پلاو نننای مجلس مهم دی، اگر ټکی اوربند او د بندیان آزادولو غوښتنې دي. د جګړې دوام د سولې خبرې زیانمنوي. ناټو له دواړو خواوو غوښتي چې ژمنې عملي او پر اوربند هوکړه وکړي. ولسی جرګه د یو نوي کوډ په اړه جدي ده. د رابرسېره کولو لپاره یې داخلي تفتیش ته د پلټنو دنده ورکړه. و کمیسیون تفتیش مرکزی وظیفه سپرده می شود تا در این مورد تحقیق همه جانبه نموده. د مړینې کچه 46 سلنې ته لوړه شوې. افغانان باید د کرونا واکسینو ته 8 میاشت انتظار وباسي. ډېر ښه راغلاست. دوحه کې د مرکشي پلاو ترمنځ مهمې غونډې ته تیاری روان دی. معلومات دا دي چې د غونډې مهم ټکي به اوربند او د نورو طالبندیانو د ازادولو غوښتنه وي چې دواړه لوري به پرې بحثونه وکړي. په کور دننه له دواړو لورو غوښتنه کېږي چې په خبرو کې له نرمښت کار واخلي او هغه غوښتنې مطرح کړي چې د منلو وړ او د افغانستان په خیر وي. دوحه کې له تیرو څو ورځو راهیسې د خبرو پر اجنډا د مرکچي پلاو ګډې غونډې روانې دي. د سې شنبې په ورځ دواړو مذاکراتي ټیمونو او د مصالحې عالي شورا د چهارشنبې ګډ مجلس مهم یاد کړی او ویلي وو چې په دغې غونډه کې به په مهمو موضوعاتو سخت بحثونه وشي، خو تر اوسه د مجلس د پایل په اړه رسمي څه نه دي ویل شوي. له دوحې څخه معلومات دا دي چې د بحث اجنډا لپاره مهم ټکي اوربند او د نورو طالب زندانیانو خلاصون دی چې په غونډه کې به پرې دواړه لوري بحثونه وکړي. له سولې بهیر نه باخبره کسان وایي بس کې به جمهوریت پلاوي ته اوربند لومړیتوب او طالب پلاوي ته به له تور لیست څخه د طالب مشرانو ویستل او د زندانیانو خوشې کیدل وي. په کور دننه له دواړو لورو څخه غوښتل کیږي چې په خبرو کې له نرمښت څخه کار واخلي او هغه غوښتنې مطرح کړي چې د منلو وړ او د افغانستان په خیر وي. هر دو طرف مذاکره کننده سر موضوعات مهمی که فعلا در افغانستان روش سرش تمرکز دارن بس خواهد کردن، که از او جمله آتش بس هست و از او جمله رهایی زندانیان طالب. امیدوار هستم که هر دو طرف بتانند سر یک موضوع تمرکز داشته باشند تا مورد قبول تمام مردم افغانستان و هر دو طرف مذاکره کننده باشند. قطر که در طالبان و سیاسی دفتر در چهارشنبه په مازیګر شمشاد نیو سره د غونډې اجنډا او د دغه مجلس د پایل په اړه چې ویل شوي و د چهارشنبه په ورځ به تر سره شي ډیر څه ونه ویل. موږ په دې اړه معلومات نه لرو چې په څه ډول مهمو مسایلو به خبرې وشي. تر اوسه لا معلومه هم نه ده چې د دواړو لورو ترمنځ به دغه ناسته تر سره شي او کنه. د سولې خبرو کې وروستی پرمختګ په کور دننه او نړیواله کچه له هرکلي سره مخ شوی، خو د خبرو پر مهال د تاوتریخوالي دوام په اړه اندېښنې دي چې د جګړې دوام به د سولې روانې خبرې زیانمنې او سختې کړي. د نورو بندیانو خلاصون چې ویل کېږي راتلونکې غونډه کې به د طالب پلاوي له مهمو غوښتنو ملي شورا یې له اوربند وړاندې خلاصون سره مخالفت ښودلی او د ملي امنیت شورا یې ازادول د سولې خبرو چټکتیا کې اغېزمن نه بولي. د سولې په چارو کې د دولت وزیر او د جمهوریت مذاکره کوونکي پلاوي غړي سید سادات منصور نادری په مشرۍ د سولې لپاره د همغږۍ د جګپوړي کمیټې غونډه کړې. په دغه غونډه کې د سولې په برخه کې د شو پرمختګونو یادونه شوې او پر طرزالعمل هوکړه مهم ګام یاد شوی دی. غونډه کې د ملي مصالحې عالي شورا د رهبري کمیټې په کار پیل، د سولې بهیر او ملي مسایلو لپاره د سیاسي او ملي اجماع شتون بلل شوی دی. ناټو وایي تاوتریخوالی د سولې پروسه زیانمنوي او پر طالبانو یې غږ کړی چې له بریدونو لاس واخلي. ناټو په خپله وروستۍ اعلامیه کې د سولې بهیر کې وروستي پرمختګونه مهم یاد کړي او له دواړو خواوو نه یې ژر تر ژره د تاوتریخوالي کمولو غوښتنه کړې ده. ناټو وایي افغانستان کې پر خپل پوځي حضور غور کوي او وتل او پاتې کېدل به یې د شرایطو په اساس وي.
ناټو وای دوها کې روانو مذاکراتو د سولې هیلی راټوکولی او تاوتریخواله چې دا پروسه زیانمنوي باید ودرول شي. موږ له ښکېلو خواو غواړو چې د تاوتریخوالي په ژر پای ته رسولو موافقه وکړي. د خبرو له لارې پر دایمي اوربند او پر ځان بسیا افغانستان چې له ځان او سیمې سره په ثبات کې وي ورسیږي. تاوتریخواله چې په ځانګړي توګه د طالبانو بریدونه دي د سولې پروسه زیانمنوي او باید پای عمومي. ناټو یو ځل بیا له افغانستان سره په خپلو ژمنو ټینګار کړی او له دواړو خواوې غوښتي چې په خپلو ژمنو ودرېږي. ناټو او د دوی شریکان یو ځل بیا له افغانستان، افغانانو او افغان ځواکونو سره خپله ژمنتیا تکراروي. موږ په افغان حکومت او طالبانو غږ کوو چې په خپلو ژمنتیا ودرېږي. ناټو وایي افغانستان کې په خپل نظامي حضور غور کوي چې شرایطو ته په کتو به تنظیم کړي. موږ بدل ته د خپل نظامی حضور په تړاو مشورې جاری وساتو. که شرایط اجازه راکړي نو تنظیم به کړو څو د افغانانو په مالکیت او مشرۍ د سولې د بهیر ملاتړ مو کړی وي. ناټو داسې مهال افغان حکومت او طالبانو پر ژمنو د عمل او سمدلاسه د تاوتریخوالي کمولو غوښتنه کړې چې تر بل هر وخت افغانستان کې جګړې شدت اخیستی چې ډیری قربانیان عام وګړي دي. د سولې خبرو سره هممهاله د جګړې دوام پر یو بل فشار او زور ښودنه ده. قطر کې د سولې خبرو کې وروستي پرمختګ او په کور دننه د جګړې دوام ته په کتو تحلیل کوونکي وایي دواړه لوري هڅه کوي پر یو بل د زور له لارې خپلې غوښتنې ومني. اوس ټوله هیله ملګرو ملتونو ته ده چې پر دواړو خواو فشار راوړي څو جګړه کمه او د سولې خبرې بریالۍ کړي. هر کال د ژمي په موسم کې د جګړې ډګر سوړ وي، خو سږ کال سره له دې چې په دوحه کې د سولې لپاره تاوده بحثونه روان دي، په کور دننه جګړې تر بل هر وخت شدت اخیستی او د جګړې سنګرونه تاوده دي. د جګړې په ډګر پاتې شوي جنرالان داسې انګیري چې ګنې طالبانو ته یې مشرانو ویلي دي جنګ ته دوام ورکړئ. دغه طالبان چې په افغانستان کې جنګ ته شدت ورکړی دا د یو فشار ده چې په حکومت باندې راولي، یعنی دا د پاکستان په دستور، د امریکا په دستور دغه طالبان او خارجي د القاعده کړی داعش دا په افغانستان کې جنگونه زیات کړی ده تر څو چې حکومت باندې فشار راشي او حکومت یو ایدوی د خبرو ته غاړه کیږي. په یو وخت کې سوله او جګړه د اندېښنې وړ ده. ځینې ګمان کوي چې د سولې په درشل کې د جګړې شدت د امتیاز لپاره دی او هڅه کیږي چې یو لوری په بل د زور له لارې خپلې غوښتنې ومني. اوس تمه ټوله ملګرو ملتونو ته ده چې د جګړې اړخونه د خپل فشار لاندې ونیسي تر څو تاوتریخوالی په اور بند او یا اور کم بدل کړي. زما غوښتنه د ملګر ملتونو نه، د ناټو او د امریکایانو نه چې د سولې په پروسه کې مهم رول لوبوي، دا ده چې د یو درېیمګړي قوت په حیث باندې باید د افغانستان د سولحې په پروسه کې دخیل شي او په دواړو خواوو فشار راولي تر څو د مذاکرې په وخت کې تاوتریخوالی کم شي، ځکه چې دا نه تنها چې مذاکره نوره هم اوږدوي بلکې د مذاکرې د ناکامۍ سبب هم کې. د ملګرو ملتونو او نړیوالو رسنیو په قول افغانستان کې د سولې خبرو د پیل سره د ولسی وګړو مرګ ژوبله خورا زیاته شوې ده، خو د افغان حکومت او نړیوالو لومړنۍ غوښتنه د یو سرتاسري اوربند ټینګښت دی چې د قطر په خبرو کې به پرې جدي بحث کیږي. ټینګار دا دی چې جګړه نه باید د کوم امتیاز لپاره دوام پیدا کړي. زه باورمند یم که سوله هم د دغه طالبانو سره چې په قطر کې دی راځي او جنگ پای نمومی، هغه جنگی ډلې ټپلې به د آی ایس آی او د پاکستانی استخباراتو د کنټرول لاندې وي تر څو پاکستان و نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي. تر هغې به ترهګر هم حمایه کوي او پاکستان دی چې په افغانستان کې ناامني خوروي. اندېښنه او تشویش هم د خلکو دا دی کله چې د شخړو د هواري دپاره یو جرګه رامنځته کیږي او مذاکره کیږي، په هغه وخت کې باید حد اقل د ښه نیت دپاره د جګړې په هغه شدت کې کموالی راشي. له بده مرغه موږ هم د افغاني عرف او کلتور خلاف او هم د نړیوالو نورمونو خلاف داسې یو حالت ته ورځو چې په لوی لاس د بل په لمسه او د نورو په غوښتنه او خوښه د خپلو ولسونو د بربادیو د لمنځه وړو دپاره لاس په کار شوي یو. دفاع وزارت او طالبانو له اړخه څوک خبرو ته تیار نه شول چې معلومه شي په یو محل جګړه او سوله د څه لپاره ده، خو د خلکو اساسي غوښتنه د جګړې پای دی نه د جګړې دوام.
ولسی جرګه یو نوی کوډ نه د وستر شو پیسو په اړه سیړنه کوي. ولسی جرګه وایي د ولسمشر او مصالحي عالی شورا د حکمونو په اساس په سلګونه ځله له یو نوي احتیاطي کوډ نه پیسې وستل شوي چې دا له بیت المال سره خیانت دی. د ولسی جرګې رئیس وایي حکومت له فساد سره مبارزه د شعار په ډول مخته وړي او ولسی جرګه به له یو نوي کوډ نه د وستر شو پیسو په تړاو سیړنه وکړي. لا یو نوی احتیاطي کوډ نه د 100 میلیون افغانۍ په وستل ولسی جرګې توند خبرګون وخت د ولس استازي وای دغه پیسې بیت المال دي او پر بیت المال د چور مخه باید ونیول شي. د وکیلانو د معلوماتو پر اساس ل یو نوی احتیاطي کوډ 15 نوی زله د عبدالله په حکم او شاوخوا 200 زله د ولس مشر غنی په حکم پیسې وستل شوې دي. کود نوادیه که کود خیانت ملی است، نه کود که بر منافع ملی باشه، فقط برای منافع یک تعداد اشخاص. ما صدا میکنیم سر امرالله صالح، اگر کور نیستی کار نیستی بگیرین همت کن. عبدالله 95 حکم داده که پول کشیده، 197 حکم غنی داده. کود 91 کودی است احتیاطی جهت مصارف ضروری و غیر قابل پیش بینی که در انحصار رئیس جمهوره، اما متاسفانه این کود 91 اکنون کود احتیاطی نه بلکه کود خیانت ملی است، کود چور و چپاول بیت المال. د جرګې رئیس وایي له فساد سره مبارزه په حکومت کې شعاري بڼه لري او له اړتیا پرته له احتیاطي کوډه پیسې ویستل له ولس سره خیانت دی. د ولسي جرګې مرکزي تفتیش کمیسیون ته دنده وسپارل شوه چې له یو نوي کوډه د پیسو ویستلو مسأله جدي وڅېړي او پایلې له ولس سره شریک کړي. برتباط فساد که فقط در سطح یک شعار توسط حکومت پیش برده می شود، دارایی مردم افغانستان توسط افراد چور می شود، ولی نهادهای تفتیش و ادارات مبارزه با فساد آرام نشستند و کمیسیون تفتیش مرکزی وظیفه سپرده می شود تا در این مورد تحقیق همه جانبه نموده و گزارش مفصل را به مجلس عمومی را نماید. با ورته محل خبرداری داو که ولسمشر په حکومت کې د سرپرستی کلتور پای ته ونه رسوي، ولسی جرګه به له خپلو قانوني صلاحیتونو کار واخلي او هغو وزارتونو او ریاستونو ته بودیجه ورنکړي چې چارې سرپرستان پر مخ بیایي. رئیس جمهور می خواهیم ترچی عاجل به فرهنگ سرپرستی خاتمه داده و افراد واجد شرایط را به وزارت ها، ریاست های مستقل و استر محکمه معرفی نماید. کاری نکنند که ولسی جرگه مجبور شود تا با استفاده از صلاحیت های خود تخصیص بودجه ادارات متذکره را به حالت تعلیق درآورد. دمګړې د راتلونکي مالی کال بودیجه د ولسی جرګې په کمیسونونو کې تر بحث لاندې ده چې له هغې وروسته به د تصویب لپاره د جرګې عمومي تالار ته وړاندې شي. افغانستان کې په وروستي اونیو کې د کورونا ویروس له امله د مړینې کچه 46% ته لوړه شوې ده. روغتیا وزارت وایي د کورونا دویمې څپې پیل سره د ناروغانو شمیر زیات شوی او د مړینې کچه له 46% ته پورته شوې ده. د یاد وزارت مسؤلینو ویلي افغانستان ته به د کورونا واکسین 8 میاشتې وروسته راورسیږي او لومړیتوب روغتیا پالانو ته ورکول کیږي. امر روغتیا وزارت وایي وروستۍ اونۍ کې د کرونا وبا له امله د مړینې کچه 46% ته لوړه سوې. د وزارت په خلکو له دې امله نیوکې وکړې چې روغتیایي سپارښتنې نه عملي کوي او له امله هره ورځ د کرونا خطر په زیاتېدو او د مړینې کچه په لوړېدو ده. نشان میداد که 30% مردم ماسک می پوشن. فعلا ارزیابی هایی که جریان داره فقط 30% اضافه شده، یعنی اضافه چشمگیری را ما نمی بینیم. اگرچه گردش ویروس بسیار زیاد شده، باید این اضافه بیشتر می شد. در وزارت وی افغانستان تا بعد کرونا واکسین لمره جوپا چی در 40% خلق لپاره در پراتلونکو اتومیستو که را ورسیگی. مسئولین وی لمره توب کرونا سره در مبارزی لمره کرخه که در روغتیا وزارت پرسونل تا ورکول کیگی. شاید احتمال این می روه که تا میان سال آینده، یعنی 7 الی 8 ماه بعدی، اولین محموله واکسین داخل افغانستان شود که برای 30% نفوس اول واکسین داخل افغانستان میشه. در روغتیا وزارت معلومات پر اساس د 40% نور افغانان لپاره به د کرونا واکسین تر 2023 کال پورې راورسیږي. روغتیا وزارت د واکسین تر رسیدو له خلکو نه غوښتنه کړې چې روغتیایي سپارښتنې عملي کړي او د کرونا دویمه څپه چې مرګونه د بابې زدی نه ګڼي. ننګرهار کې د پیمس موسسې سره د 1.5 میلیون ډالرو په ارزښت تړون لاسلیک شو چې له مخې به یې د ډاکټر تتسو ناکامورا نیمګړې پروژې بشپړې شي. په دې پروژو کې اوږدو کانالونه، سربندونه او نورې مهمې پروژې شاملې دي. ډاکټر ناکامورا د لومړي تلین مراسمو کې ولسي استازو له حکومت وغوښتل چې د ناکامورا قاتلین پیدا او د قانون منګولو ته یې وسپاري.
ننګرهار کې د پیمس موسسي او ولایتي چارواکو د یو نیم میلیون ډالرو تړون لاسلیک کړ چې لمخې به د ډاکټر ناکامورا نیمګړی پروژې بشپړېږي. دا تړون د ډاکټر ناکامورا د لومړي تلین په مراسمو کې لاسلیک شو چې لمخې به هغه نیمګړی پروژې پلی شي چې هغه د عملي کولو هوډ درلود. عملا خوشبختانه هغه پروژې چې ډاکټر ناکامورا پیل کړي دي هغه جریان لري، هغه ولاړ نه دي، هغه به پوره کیږي او اداره د دې تعهد او ژمنتیا لري چې د پوره کېدو لپاره د ټولو لارو چارو باندې کار اچو. د ناکامورا لومړی تلین غونډه کې د وخت ځایي او مرکزي چارواکو باندې نیوکه وکړه چې له هغې ساتنه ونه شو کړی او له ولایتي ادارې وغوښتل چې د ناکامورا قاتلین ونیسي. کنه زه مطمئن یم چې زموږ ولسونه زموږ د قانونو په بلچو او په کوټکو دا ساتو، په تسکولې ساته، دا ولسوالۍ کې نه ده ترور شوی، بانډه کې نه ده ترور شوی، کلي کې نه ده ترور شوی، دا په 200 مترې د قصر سره ترور شوی. د ننګرهار والی ویل د ناکامورا د قتل په تورې څو تنه نیول شوي او ډېر ژر به پاتې هغه کسان چې پیښه کې لاس درلود هم ونیول شي. هغه داري چې د قاتلین څنګه پیدا کړم، یو څو چې مخکې نیول شوي دي هغوی نه معلومات یو څه ترلاسه شوي، اما امیدوارم چې یو ورځ هغه قاتل پیدا کړو او اطمینان در کوم چې دا به پیدا کیږي. جاپان الاصل افغان ډاکټر تتسا ناکامورا د پیمس موسسې مشر و چې د ننګرهار په 15 ولسوالیو کې د کونړ پر سیند د بندونو او کانالونو په جوړولو سره په زرګونه جریبه شاړه ځمکه خړوبه کړه او د زرګونه ننګرهاریانو په ژوند کې اسانتیاوې راوستې. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. سیاسي بهیر کې خزو توانډ ورکړ شوې خو دغه برخه د لا پراخه شي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزیر له کورونی غوښتي چې د سولې لپاره د خپل مسولیت ادا کړي. په دغه غونډه کې یو شمېر افغان میرمنې د پخوا په څیر ناهیلي نه وي او سولې کې خپل حقوق خوندي وبلل. د سولې بهیر په لومړیو پړاوونو کې یو شمېر خزو سولې کې د خپل حقونو په اړه اندېښنه درلوده، خو اوس د یو شمېر افغان خزو دغه اندېښنې او ناهیلۍ په امیدونو بدلې شوې دي او ډاډه دي چې د سولې پراتک سره به حقوق او ژوند لا خوندي شي. دوی د سولې بهیر اوږد یادوي خو خوشبینه دي چې د سولې راتګ سره به افغانستان کې دایمي ثبات رامنځته شي. موږ هیڅ ضرورت نه لرو چې تشویش وکړو او هیڅ وخت به زموږ هغه لاسته راوړونکي یا د ښځو دغه لاسته راوړونکي چې نن لري هیڅ وخت به قرباني د مذاکرات نه کیږي، یعنی دا تفاهمات شته دي، هیڅ وخت ښځو ته کوم مشکل نشته. په دغه غونډه کې چې د مخابراتو وزارت لخوا د جنسیتي تاوتریخوالي مخنیوي په موخه برابره شوې وه، پکې غوښتنه وشوه چې هر کورنۍ دې د سولې په تړاو خپل مسؤلیت ادا کړي. د مخابراتو وزیر په سیاسي بهیر کې د ښځو ونډه پراخه وبلله او پر لا پراختیا یې ټینګار وکړ. با آنکه دولت و جامعه ما از نگاه اساسات قانونی طی سالهای اخیر برای رفع تبعیض و نابرابری های جنسیتی اسناد مهم و معتبری طرح و تصویب کرده، اما وضعیت زنان در مقایسه با مردان هنوز هم مطلوب و رضایت بخش نیست. د مالی کال په ختمېدو سره تر اوسه هم د مخابراتو وزارت شاوخوا 50 سلنه بودیجه مصرف کړې ده. نیوکه دادی چې ډېرې وزارتونه ادارې نشي کولای خپل کلنۍ بودیجه په اغیزمنه توګه او ټاکلې موده کې مصرف کړي. هم یو اقتصادي خبر. مالی وزارت د بی اسناد د موټرو د محصول له درکه 3.5 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي. د مالی وزارت د ګمرکاتو لوی ریاست وایي هر ورځ په کابل ولایتونو کې شاوخوا 1000 راډي موټر ثبتیږي او تر دې دمه 2200 راډي موټر ثبت شوي دي. مسؤولین ډاډه دي چې پروسه شفافه ده، خو د موټرو مالکینو د وخت په کمښت او د پروسې پرونتیا نیوکه لري. د بیا اسناد موټرو د ثبت پروسې یو میاشتو لس ورځې تیریږي، خو تر اوسه 2200 موټر ثبت او له دې شمېر 1500 موټر محصول شوي دي. د مالیه وزارت د ګمرکونو لوی ریاست وایي د 1500 موټر د محصول درکه 450 میلیون عواید راټول شوي دي. نتی ستونزې کم شي په افغانستان کې ځکه چې اکثریت تورستي عملې د موټر سره کیږي او بل خوانه یو ساوات مونږ دراشي. خوشبختانه تر اوسه پورې موږ ته 350 میلیونه اوایت راغلي دي، 1500 موټرونه.
دا به د کابل په ګمرک کې هغه مراجعین دي چې غواړي خپل موټر ثبت کړي. یو شمیر مراجعین نیوکه کوي چې پروسه شفافه نه ده او د ورځې په تیرېدو سره د بې اسنادو موټرو د قانون کولو لپاره ټاکل شوې نیټه په ختمېدو ده. سهار سره راسو تر ماښامه پورې صرف هغه خلک ننوځي سي واسطه ولري یا د ریشي په ځان کې یا کمیشن کاران ولري یا په نن مامور پیژني واتس اپ کې نمبر لیګل تا پر مې را باسي د موږ پر مې نه باسي یا کلی موټر مودار ما سریو شده تعرفه بانک برای ما نمیتن نمیفهمم این کمیشن کارا پول میتن از اونا میبره از غریب بیچاره هیچ کدام اسناد نمیره دا بروسا اولا کی شفاف و ډیره خروانه و روسا روسا به گندگی جوړه شو را ګوله بیخی وس وضعیت د دې ځې دغه حال د تاسو خپل ګوري خود ګمرکونو لوی ریاست د موټر مالکونو ادعا ردوي او ډاډه دي چې پروسه شفافه ده. دغه ریاست وی د کار چټکتیا او زیات مراجعینو ته د رسیدنې لپاره کابل کې یو بل مرکز هم پرانیست. خوشبختانه په یو کلی پروسه کې تر اوسه پورې داسې خاص مورد نسته. یو مورد هغه کې و چې هغه په ګمرک کې نه و، بیرون د ګمرک څخه و چې هغه د وزارت داخلي همکاران راغی او د ګمرک د همکارانو سره په همکاري هغه نفری ونیوله او عدلي او قضایي ارګانو ته یې وسپاره. د بیا اسناد موټر د ثبت د پروسې نیټه دوه میاشتې ټاکل شوې او د راتلونکي جدي میاشتې تر لسمې پورې پای مومي، خو مراجعین وایي روانه پروسه پڅه ده او د ثبت د پروسې موده دې وغځول شي. او د لوبو لټګر د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د اسغلونې لوبې وشوې. د بیلابیلو ولایتونو لوبغاړو د خرغې په غرونو کې اسغلونه وکړه چې بغلان یې لومړی مقام خپل کړ. لوبو ته د 15 ولایتونو لوبغاړي بلل شوي وو چې د یو ولایت لوبغاړي د امنیتي ستونزو له کبله لوبو ته حاضر نه شول. وړاندې د ازغلونې بیلابیلې لوبې شوي، خو دا لومړی ځل ده چې لوبغاړي په غره کې د استقامت سیالۍ کوي. په دې لوبه کې ګټونکي هغه کس دی چې له سختو لارو تیر او تر نورو وړاندې پایلیکې ته ځان ورسوي. خو دا اولین وار داسې موږ راغلي یو، خو څومره مدګي نه لرو. په خوست کې میلې کوو، اسان ځغلوو. لوبو کې د 15 ولایتونو لوبغاړو ته بلنه ورکړل شوې وه، خو د غزنی لوبغاړو د امنیتي ستونزو له کبله لوبو کې ګډون ونه شو کړی. د بغلان لوبډلې د لومړي مقام ګټلو سره 200,000 افغانۍ جایزه هم ترلاسه کړه. د لوبو دویم مقام نورستان او دریم مقام میدان وردګو ولایت ترلاسه کړ. ای بازی استقامتی است که 20 کیلومتر اسپا دوش میکنن، هم د کوتل هم د پستی هم د زمین هموار. دغه ما دو دانه اسپا وردیم به نمایندگی قندوز. اسپ ما قرغزی است، ذات قرغز است. یک ما میشه تربیت میکنیم. د ازغلون فدراسیون وای لدی سره با په افغانستان کې ازغلون ته د خلکو پام لازیت شي او په مسلکی ډول به پرمختګ وکړي. بالاتر از 90% اطمینان میتمتون ایر بسیار جدی گرفتیم، مطابق با معیارای خدمتتون است که معیارای فدراسیون آسیای و جهانی در نظر گرفتیم. حکمای خود دیگه خود همیشه مطابق با معیارا در نظر گرفتیم. لوبغاړو د قرغی په غرونو کې 40 کیلومتر واټن وه. دوونه وړاندې په حضوري چمن کې لوبغاړو 1.2 کیلومتر واټن کې خپل اسونه وزغلول چې شپږ لوبغاړو ته د ملي لوبډلې ترکیب ته لار موندلې و. او سامي ولنده ما خراغلاست و سامی اصو بحرانی خبرونه. روحانی وای ایران اتومی تردون تا ده ورگرزیدو لپاره بیا خبرو تا ارتیان نلری. ده ایران ولسمشر حسن روحانی ویلی که ده اتومی تردون نور لاستی که اون که پر کرو جمنو عمل وکری دوی به هم جمنو تا پابند پاتیشی. حسن روحانی ده محسن فخریزاده لطرو روست ده ایرانی پارلمان روستی پریکری تا پیشاری ویلی هیواد یل هم لیواله ده چه اتومی تردون تا برت ورگرزی. روحانی ویلی که د امریکا په ګډون د اټومي تړون نور څلور غړي هم تړون ته ورغورځي. دوی به په ناتانز کې نوې فعاله کړي اټومي بټۍ بیرته غیر فعاله کړي. د امریکا ټاکل شوی ولسمشر جو بایدن له دې وړاندې ویلي وو چې ایران سره به اټومي تړون ته ورغورځي، خو خبرې به لسره کوي.
بریتانیا او اروپایی اتحادیه سبا یو ځل بیا پر برگزیت خبرې کوي. ټاکل شوی د بریتانیا او اروپایی اتحادیه مشران سبا له اروپا څخه د بریتانیا د وتلو وروسته پر اقتصادي موضوعاتو بحث وکړي. بریتانیا د روان کال په جنوري میاشت کې رسمن له اروپایي اتحادیه وتلې ده، خو دغه هیواد لا هم له اروپا سره د سوداګرۍ اړوند مالیه نه پرې کوي. د صادراتو مالیه معافیت د روان کال تر پایه ختمیږي او له هغې وروسته بریتانیا اړ ده چې اروپایي هیوادونو ته د صادراتو مالیه ورکړي. د مالیه ورکړه د کب نیولو حقونه، سالم رقابت او له هوکې وروسته د اړیکو څرنګوالی هغه کلیدي موضوعات دي چې د دواړو خواوو خبرې به بنبست کې واقع کړي. بریتانیوي چارواکي وایي چې له لوړې کچې سیاسي فشار کولی شي خبرې بریالۍ کړي، خو په وینا یې که اروپایي اتحادیه جوړجاړی ونه کړي د خبرو بریا به ستونزمنه وي. اوس لپاره مو خبرونه همدومره وو. له متیا مو ډېره مننه. تر بیا ښه وخت.